پلوی راورغزای کی د ماین سیفټی شپګرزنې روزنی زغونډا تر سره شوی چې پترس کی د ریسکی 1122 لخوا د ډبرو سکرو کان 1500 کارګرانو ته د حادثو د مخنیوي او پر ځای د درملنې په اړه روزنه ورکړل شوی. د پاکستان پوځ د شمالي وزیرستان تحصیل غلام خان سیمه کې په یو ټریپیکی پیښه کې جوبل شوی ماشوم ته سمدستي توګه لومړنۍ مرستې ورکړي او د نورو علاج لپاره یې ماشوم میرانشاه ضلعي روغتون ته رسولی دی. د خیبر ضلع په وادي تیرا تر خوکس کې د ایف سي په مرسته غیر سرکاري تنظیم کوکېخیل، قمبرخیل او صفا قوم کې 1500 غواګانې ویشلي دي. د سیمې خلکو د امنیتي ځواکونو له مسؤلینو مرستو مننه کړې ده. په چترال کې د ضلعي انتظامیې په مرسته د مرحوم شهزاده برهان الدین میموریل پولو ټورنمنټ 2023 پای ته ورسېد. د ځایي مینهوالو تر څنګ ګڼ شمېر بهرني سیلانیانو هم له دغه ټورنمنټ څخه خوند اخیستی.